الله الرحمن الرحیم. موږ نن په دې لیکچر کې د میټریسز ایکسرسایز 1.6 سٹارټ کوو. کوېسچن نمبر 1 نو موږ سٹارټ والو. کوېسچن نمبر 1 کې موږ لا راکړی سالو د فالوینګ سیسټم اف لینیر ایکویشنز. دا موږ له لینیر ایکویشنز راکړي دي، دا سالو کول دي یوزینګ انورژن میتھډ. انورژن میتھډ به موږ دې کې یوز کوو. صحیح شو. دا لینیر ایکویشنز دي، دې کې به د ایکس او د واي ویلیو معلومو. صحیح شو. یوزینګ انورژن میتھډ. پہلا کوېسچن لیکو نو بیا سلیوشن طرف ته راځو. دا کوېسچن ډیر ایزی دی، بس صرف لږ لینتي دی. ها، کوېسچن نمبر 1 کې پارت 1 موږ سره یو لینیر ایکویشنز دی 2x plus 3y equal to -1. بل ایکویشن دی موږ سره x minus y equal to 2. دا کوېسچن دی. صحیح ده. 2x plus 3y equal to 1 او x minus y equal to 2. صحیح شو. ها، سلیوشن اړوان دی. دې زه جرنل فارم لیکم. جرنل فارم موږ سره د دې څنګه دی. موږ سره د لینیر ایکویشنز چې دا داسې ax plus by equal to m او cx plus dy equal to n. دا موږ سره د لینیر ایکویشن جرنل فارم دی. صحیح ده. نو دا چې موږ میټرس فارم کې لیکو، ټیک شو. نو میټرس فارم کې دا موږ داسې لیکو چې دا ویریبلز دي، ټیک شو، x او y او دا د دې میگنیچودز دي. دا میگنیچود به چې دی نو موږ ولیکو په میټرس فارم کې. نو a به ولګي، b c او d. دا به میټرس فارم کې داسې. بیا به دې سره دا x او y دي، بره به x ولګي، لاندې به y ولګي، او دا به m n شي. ټیک شو. a b c d او x او y شو، او m او n شو. د دې چې کومه فارمولا ده، کوم بس مې چې موږ دا ایکویشن ولیکو، ا فارمولا موږ سره ده چې a x equal to b. ټیک شو. دا د دې ایکویشن جرنل فارم دی. دا لینیر ایکویشنز دی. ټیک شو. او دا د لینیر ایکویشن جرنل فارم دی، او د فارمولا ده. د دې فارمولې په بیس په موږ چې کوم دی نو دا کوېسچن سالو کوو. دی نه به د x او د y ویلیوز راوباسي، او دا چې کوم دی د دې جرنل فارم دی. a میټرس x میټرس. صحیح ده. دا پکې a میټرس دی، دا پکې x میټرس دی، او دا b میټرس دی. ټیک شو. ها، دا به چې کوم دی موږ دی نه x څنګه راوباسو، نو دې سره موږ بورډ سایډ ته a انورس ملټیپلای کو. a انورس چې دی دا ما دې سایډ ته ملټیپلای کو، a x شو، او a انورس دلته کې ما ملټیپلای کو. د دې خبرې په خیال ساتئ چې دلته a انورس پهله ولیکو، نو دلته کې هم پهله، اسې نه چې b نه بعد ولیکئ، ځکه چې په میټرس کې ملټیپلیکیشن چې a b هغه یو شان راځي، او b چې بدل شان راځي. نو میټرس کې د a b او د b د دې شیز په خیال ساتئ. ها، بیا موږ دا داسې لیکلی شو چې a انورس او a او دلته x دا عمره خپل ځای باندې a انورس b. نو a انورس او a چې دی، ټیک شو، چې یو a میټرس یو د هغې انورس دې سره ملټیپلای شي، نو هغه موږ سره آیډنټیټي میټرس راځي. صحیح شو. آیډنټیټي میټرس موږ پریویس لیکچر کې ویلو چې څه ته وایي. نو a انورس a نه آیډنټیټي میټرس راغی، x میټرس په خپل ځای پاتې شو، دلته a انورس او b پاتې شو. ها، any میټرس سره چې کله آیډنټیټي میټرس ملټیپلای شي، نو د هغې نه همدغه میټرس په خپله راځي. ټیک شو. لکه آیډنټیټي میټرس چې x سره ملټیپلای شي، نو دې نه هم د x میټرس راځي. ټیک شو.
نو دا موږ سره شو x او دا شو A انورس B. دا فارموله به موږ په دې چپټر کې تروټ استعمالو د x ویلیو معلومولو لپاره. نو مطلب دا شو چې ax پلس b دا موږ سره جرنل فارم دی د اکویشن چې x معلومو دا x په خپل ځای پرېږدو دا چې دې خوا راوړي نو دا به a انورس شي او b سره به ملټیپلای شي. ټیک شو دا جرنل فارم د لینیر اکویشنز. ټیک شو او دا به موږ میټرس کې په دې فارم کې لیکو دا جرنل فارمولا ده. صحیح ده. A B بدلته ولګي C او D بدلته ولګي او دا X او Y چې دی دا به میټرس فارم کې داسې لګي. صحیح شو یو کالم کې به بس لګي. ټیک شو دوه رو وي او یو به کالمي X Y به ولګي او دا M او N دا ویلیوز به چې دی ولګي. ټیک شو او فارمولا به موږ چې د X ویلیوز روباسو A انورس B به په دې به معلومو. اول به دغه میټرس موږ A انورس معلومو بیا به B سره ملټیپلای کوو نو موږ سره به د X او Y د X او د Y ویلیو روزي. اوس به موږ خپل دې کوېسچن ته چې دی نو راشو. صحیح شو. ها نو دا کوېسچن چې دی دا به اوس موږ میټرس فارم کې لیکو. دا ما اول به ولیکم اکویشن 3x پلس 2x سوري 3y equal to -1 او x minus ها دا پلس او دا ماینس y equal to 2 شو. ځکه چې جرنل اکویشن کې موږ سره دا پلس پلس دی. ټیک شو دا ماینس چې دا د دې چې کوم دا میګنیچیوډ دی سره ها دا 2x پلس 3y شو دا پکې A ده دا B ده او دا M دی دا چې دلته کې میګنیچیوډ 1 دی نو دا C ده پلس او y نو دلته کې D نو D دا -1 دی. صحیح دا -1 د دې y میګنیچیوډ -1 دی نو D پکې -1 دی او دا پکې n دی. صحیح ده د جرنل اکویشن سره کمپیر کړئ. نو دا چې اوس موږ میټرس کې لیکو دا موږ څنګه لیکو دلته کې A وي A موږ سره دا څه ده D موږ سره دا A ده دا B ده دا موږ سره شو 2 3 ها دلته کې د دې میګنیچیوډ چې دی هغه 1 دی. ټیک شو C ده دا C ولګېده او دلته د y میګنیچیوډ -1 دی دا D ده. ټیک شو نو دا -1 شو. جرنل فارم د اکویشنز کې دلته پلس پلس ټیک شو نو که چاري نیگیټیو وي نو هغه د میګنیچیوډ سره خپلي. بیا مونږه x او y چې دی نو یو کالم کې لیکو او دې طرف ته C M او N نو M دا دی N دا دی. ټیک شو دلته کې د دې میګنیچیوډ دا ما دا بس د دې 1 میګنیچیوډ ها او دا M او N دی. ټیک شو نو M او N چې دی M دلته ما ولیکو -1 N ما ولیکو 2 دا د جرنل فارم ته د فارمولې ته دا ما چې کوم دی نو واړو. صحیح ده میټرس فارم ته اوس چې دی اوس په مونږه دا فارمولا یوز کو. صحیح شو د x او د y ویلیو x او د y ویلیو معلومولو لپاره دا فارمولا یوز کو. ټیک شو ها دیتا دا فارمولا ده نو دې کې ما سره ویلیو څه پکار دي b میټرس چې دی. ټیک شو دا موږ سره b میټرس دی. ټیک شو او a انورس چې دی هغه دا A میټرس دی. صحیح ده موږ سره دا AX وي او B وي. ټیک شو دا AX او دا B ده. ټیک شو نو دا X په ځای پر دا به د خوا راوړي نو دا به A انورس وي نو زه به د دې میټرس A انورس معلوم. صحیح ده موږ سره دې ټیم کې A میټرس موږ سره دې ټیم کې 2 3 1 -1 دی. x میټرس ما سره دا xy دی او دا b میټرس چې دی دا موږ سره -1 2 دی. صحیح ده دا a ده دا x دی دا b ده نو زه به a انورس معلوم ځکه چې ما سره فارمولا کې a دی نو a انورس موږ څنګه معلومو a انورس فارمولا موږ سره دا 1/a magnitude or adjoint of A.
ٹھیک شو ها اول به زه A میگنیچیود معلوم کم نو A میگنیچیود دا به شي 2 3 1 minus 1 دا به موږ سره شي دا به ملټیپلای کوو صحیح ده دا به موږ سره شي 2 ملټیپلای minus 1 او بیا به ماینس ولګي او 3 ملټیپلای 1 بشي 3 ملټیپلای 1 دا ملټیپلای شي نو A میگنیچیود به موږ سره برابر راشي دینه به راشي 2 1s are 2 minus 2 به راشي او دینه minus 3 دی نو minus 2 minus 3 نه minus 5 راغی دا موږ سره A میگنیچیود شو اوس به موږ معلوم کو دا A میټرس شو 2 3 1 minus 1 دا دی به adjoint معلوم کو نو adjoint of A دا به موږ سره برابر شي adjoint په څنګه معلومو چې دی به صرف پوزیشن چې دی نو هغه چینج شي پوزیشن به څنګه چینج کی دا موږ سره -1 شي او دا 2 بدل تر راشي او دا به سمبل ساين به دی چینج شي دا -1 شي او دا -3 شي دا adjoint موږ سره راغی اوس A inverse د برابر شو 1 over A magnitude او adjoint of A ویلز به پکې واچو 1 over د A magnitude دا 5 راغلی دی 1 over 5 او adjoint موږ سره راغلی دی -1 -3 -1 او 2 دا A inverse موږ معلوم کو دا equation دیتا ما بس یو equation ما ورکو 1 صحیح شو دا A inverse معلوم شو اوس په فارمولا ولیکم فارمولا موږ سره دا ده x معلومول دی x equal to A inverse او P x چې دی موږ سره ها x په موږ سره دی x y equal to A inverse موږ سره راغی ها A inverse کې دا 1 over 5 هم دی 1 over 5 او بیا شو -1 -3 -1 دا موږ سره A inverse دی او ملټیپلای B نو B موږ سره چې دا هغه دا ده دا -1 -2 چې دا B صحیح ده دا B میټرس -1 او 2 -1 او 2 دا B میټرس اوس په دا 1 over 5 به زه په خپل ځای ولګوم او دا به دې سره ملټیپلای کوم ټیک شو ملټیپلیکیشن الریډي موږ ته پته چې څنګه کیږي دا رو به د دې کالم سره ملټیپلای کیږي دا به شي -1 ملټیپلای -1 بیا پلس ولګي -3 ملټیپلای دا 2 -3 ملټیپلای 2 به راشي صحیح شو بیا به دا به د دې دا رو به د دې کالم سره ملټیپلای کیږي نو -1 ملټیپلای -1 او پلس په ولګي 2 ملټیپلای 2 بشي دا به دې سره بیا ملټیپلای شي 2 ملټیپلای 2 ها اوس په دا 1 over 5 به مونږه خپل ځای ولګو او دا به -1 چې -1 سره ملټیپلای شي نو دا به +1 راشي دا پلس په خپل ځای ولګي او -3 ملټیپلای 2 نه به -6 راشي دغه شانتي -1 -1 ملټیپلیکیشن نه به +1 راشي یا پلس ولګي او 2 2 زار به 4 شي صحیح شو بیا به دینه به راشي 1 over 5 دلته به راشي -5 دلته به +5 راشي ٹھیک شو اوس په دا 1 over 5 دی کې دننه ملټیپلای شي دا به موږ سره شي 1 over 5 multiply -5 او 1 over 5 multiply دا 5 ٹھیک شو دینا
rashi da 5 कट शी दिनमा -1 राशि और da 5 कट शी दिनमा +1 राशि da mung sara show x y equal to -1 or 1. Now the x mung sara -1 value sha or the y mung sara +1 value sha. Now munga x or y find ko. X equal to -1 or y equal to 1.